السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه دولت خان عمری ستاسو په خدمت کې ور بیا حاضرم د نوي کلاس سره د مایکروسافت نن زموږ اووم کلاس دی. مشته مایکروسافت افیس شروع کړی وو، د دې د مخه مرته مایکروسافت ورډ مکمله ختم کړي، اوس مرته پر مایکروسافت اکسل باندې لګیایو شروع یو. د مایکروسافت اکسل نن اووم کلاس دی. د ټولو در مخه کچیر تاسو موږ پر چینل باندې نوی یاست، موږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ووهئ چې زموږ نوی ویډیو در ټولو در مخه و تاسو ته در رسي. پرون د چې کوم مشتي کلاس ویلی په فایل منیو کې زموږ سره پر نیو ټیب باندې مشتي کار کړی. نن مشتي پر پرینټ ټیب باندې یعنی د پرینټ آپشن باندې مشتي کار کوو چې پرینټ کم کمانډ دی او دا څنګه استعمالیږي. کتونکو دا یو شی یاد وساتئ چې د پرینټ ډیر اهم او بهترینه سبجیکټ دی، یعنی بهترینه ټاپک دی د پرینټ. اکثر اوقات مشتي لیدي یا سټوډنټ چې یا ټیچر یا سټوډنټ یا د بزنس په حواله سره دا په پرینټ کې مسلې مسایل و د هغه په دا وجه باندې چې د پرینټ اچا مکمله او شولې نه یا د یو کتاب پرینټ کې د یو کتاب لیکل دي، لیکن کتاب په پرینټولو کې ود ته مسلې مسایل وي. دغه رنګه مشتینن ان شاء الله پر دا ټوله باندې پر ټوله سبجیکټ د دا کم د پرینټ دي څنګه پرینټینګ کیږي او څنګه باندې به مشتي پرینټ زده کوو. پر دا ټوله باندې به ان شاء الله نن مشتي گایږو. کوم وخت چې ته په هوم ټیب کې تا یو کار باندې پر هوم پر دې ځای باندې چې تا کم کار کړي دا ستا پر شیټ باندې ته کار وکړي، دا که پر شیټ 2 که پر شیټ 3 که پر شیټ 1 ته پر هر شیټ باندې چې ته پر دا شیټ باندې ستا کم کار کوي، ته اوس دا غواړې چې داغه ډاکومنټ یعنی دا کم کار چې ما کړی د زه دا پرینټ کړم. نو د پرینټېدو دپاره د دې شارټ کټ دی د کنټرول بټنه په کیبورډ کې ونیسه، د پی سره دباو که کنټرول پلس پی هو دا به درته خلاصي. او دویمه طریقه دا ده چې د فایل منیو راسي پرینټ آپشن هو په پرینټ کې به مشتي دلته ودا مخله ودا منیو راسو. په دې کې اول شی دا دی چې دلته پرینټ پریویو مشترک ښکاره کوي. دا ستا پرینټ پریویو دی. پرینټ پریویو معنا دا ده چې د پرینټ کولو در مخه ته معاینه وکړي چې دا زما ډاکومنټ چې کوم وخت راوځي دا به څرنګه وي. دا تا درښیي چې دا به ستا ډاکومنټ پر صفحه کې په دا انداز باندې پر پیج باندې راوځي. که زه چیرې پر پرینټ باندې کلیک کوم، زما سره که چیرې یو پرینټر انسټال یې اټومیټیک پر دا پرینټ باندې کاغذ باندې به راوځي. څو پیجز راوځي؟ صرف یو شیټ، پر چونکې پر دې ځای باندې دوه شیټه باندې دي، فعلاله دوه شیټه دي. دلته ګوره د دې ځای څخه یو دوه دا دوه پیج راوځي او دوه پیجه د راوتلو بعد دا څو دانې راوځي، دا یو دانه راوځي. دوه پیجه یو دانه راوځي. که زه دا غواړم چې زه دا پیج 4 دانې 15 دانې راوباسم، ته پر پرینټ باندې کلیک کا، یعنی یک پیج به 15 وار راوځي، ټو پیج به 15 وار راوځي، یعنی د دې مطلب چې دا بل لس صفحې باندې راوځي دا ټوټل کار، چونکې زموږ پر 2 صفحو باندې دی. پر دا باندې بیا موږ ان شاء الله گایږي دا ترتیب واره څنګه کو په یو پیج څنګه راولو دا به ګرځه باندې بعد کې ان شاء الله موږ گایږو. خو البته چونکې دا زموږ کار دی. که زه چیرې غواړم چې دا ګرده پر یوه پیج باندې راولم، زه به راسم هوم ټیب له د هوم ټیب څخه چې دا زما کوم کار دی د دې ځای کې څه به زه دا کنټرول ایکس کم، دلته بیا راولم، دلته بیا پیسټ کم. اوس ګوره دا زما سره اوس پر یوه پیج باندې موجوده دی. پر یوه پیج باندې څنګه موجوده دی؟ راسه زه پرینټ له راسم، دا ګوره زما سره پر یوه پیج باندې راغلی او دلته هم که ستاسو نظر وي دا هم دلته ایک وي، یعنی یوه صفحه شوله. دغه لیکه چې کوم ده، دغه لیکه چې اوس تېره شوه دا ستا یو پیج دی، یعنی پر دا رنګه یو پیج 2 پیج 3 پیج دا ګرد پر دا شیټ کې تقریبا بیخي ډېر پیجونه دي چې ته کم کار کوي. ته که پر دا ځای باندې کار وکړې دا اول پیج دی، دا دویم، دا دریم، دا څلورم، دا پنځم، دغه رنګه چې ستا څونه صفحې یي ته هغونه کار پر دې باندې چې تا کړی هغونه صفحې به تاله راوځي. په پرینټ کې دلته زموږ سره د پرینټر زموږ سره انسټال دی. زما سره که یو پرینټر انسټال یو به وي، که دوه به وي، که درې به وي، که څلور به وي. دلته چې ستا سره فکس دی هر شی چې ستا سره انسټال دی دا پرینټر باندې که چیرې کم پرینټر ستا سره انسټال دی. دلته زما سره چونکې په دا لیپټاپ کې پرینټر نشته، البته
په کمپیوټر کې بای ډیفالت یو وینډو چې دی هغه تاسو یو مثال یو دغه درکې د پرینټر سیټ اپ درکې خو البته پردا باندې ریډي دی مطلب دا اوس پردا باندې موجود دی دغه ډاکومنت پر داسه په پرینټر باندې راوځي کچیر تاسو یو ساده یو رنگینی مطلب کې دا رنگین پرینټر دی دا ساده دی ته پر رنگین باندې راوځي پر دغه پرینټر باندې کلیک کا پر پرینټ باندې کلیک کا دغه تاسو را پر رنگین باندې راوځي او کچیر ساده مثال تاسو ته پر ساده باندې راوځي بل اپشن زموږ سره سیټینګ دی دا پرینټ اکټیو شیټ د دې مقصد دا دی اوس چونکه زما سره خو ګوره شیټ یو شیټم دی دویم شیټم دی دریم شیټم دی دغه رنګ زما سره په ډاکومنت کې او سکته لس شیټ وي نو زه غواړم چې یاره د اکټیو پر کم اکټیو معنا چې پر کم پیج به یعنی کم شیټ باندې زه اوس فعلا موجوده حالات کې پر کم باندې کار کوم زه دغه پیج باندې زه صرف دغه پیج اکټیو یعنی پرینټ کول غواړم بس صرف پر دا باندې ولاړ هم دی تر اوسه پر دغه ځای باندې پرینټ کا دا به راوځي که زه غواړم چې یا داسې نه غواړم زه دا غواړم چې یا پر دې باندې انټایر ورک بوک انټایر ورک بوک باندې زه کلیک کوم دا زما سره چې دا انټایر ورک بوک یعنی دا ټوټل ډاکومنت کې کلس شیټ او لس شیټ سره د لراوسی چې څومره خط چیرې لیکلو دا ګرځي د لراوسی اوس ما چې کوم وخت که ستاسو نظر وي ما دلته پر انټایر شیټ باندې کې دلته زما سره پیجزه 200 ولیسو چې اوس یو پر شیټ پیج باندې یعنی پر یو شیټ باندې دا خط پر بل شیټ باندې هغه دا خط دا غرنګ زما سره که ارڅو خط وي هغه ګرځبه د له تعالی راوځي دریم اپشن د زما سره پرینټ سلیکشن اونلی بعض اوقات دا نه غواړي چې یا زما سره مکمله شیټ راوځي یعنی زه غواړم چې زما سره په شیټ کې د صرف او صرف یعنی دلته کلر ست کې د پاره زه غواړم اوس داسې کې زما سره دغه د زه د لږه دغه څخه تاسو بس سر خلاصې دوه د پاره زه به داسې دغه کوم لږه داسې به وردا اوس دا سپیس ویل ډیر سوی زه اوس کراسم پر پرینټ باندې کلیک کوم دلته شیټ اوس ګوره زه دا غواړم چې یاره ماته صرف سلیکشن ایریا زه د دازه کې صدر دازه کې پر صرف دا ایریا چې دا کوم ما سلیکټ کړه د خوښه کړه مې د زه صرف دا ایریا را پرینټول غواړم تر اوسه پرینټ لراسه داغه بعد پرینټ سلیکشن اونلی باندې کلیک کړه د پرینټ بټن او دی به صرف او صرف هغه پیج چې دی هغه را پرینټ کړي داغه بعد پرینټ اکټیو شیټ چې موږ پر داج اوس دلته ګوره دلته زما سره پیج 1 دی کزه چیرې راولاړ سم اوس ګوره زما سره پیج دلته زما سره 2 پیج دي زه دا پر 2 پیج باندې نه بلکې زه د دې ځای څخه دا پر شپږ پیج باندې یا پر 3 پیج یا پر 4 پیج باندې کوم دلته ګوره زما سره پر دا باندې خط ولیکل شو اوس ځکه پرینټ لراسم په پرینټ کې دلته زما سره پیجز دي زما سره ټوټل 15 پیجز دي 15 صفحې راوځي زه غواړم چې یاره اوله صفحه ونسیم بیا در 15 صفحې پورې راوځي د پرینټ بټن و دی به د اوله صفحې څخه ونسیم در 15 صفحې پورې کته غواړي چې در لسمه صفحې پورې در لسمه صفحه یا کته راولار سیم دا وای چې یا زه 15 صفحه څخه ونسې بیا در لسمه صفحې پورې زرا باسم ته د دې ځای څخه هم پر پرینټ باندې کلیک کا ستاسو سره به د 15 شپږمه ومه اتمه نمه او لسمه دا صفحه به تعالی راوځي دغه بعد کولیټډ او انکولیټډ اپشن کولیټډ او انکولیټډ دا اپشن دی کچیر تراشه دلته کاپیانی 2 کاپیانی یا 3 کاپیانی دغه ډاکومنت 4 کاپیانی باسم دا اپشن بای ډیفالت دا دی چې تعالی اوله صفحه دویمه بیا دریمه بیا څلورمه بیا پنځمه ترتیب واره راځي یعنی یواره د مکمله 15 صفحې 1 2 3 4 در 15 پرې راوځي بیا 1 2 3 بیا 1 2 3 بیا 1 2 3 یعنی څلور واره در 15 پرې ترتیب واره راوځي کچیر پر انکولیټډ باندې تا کلیک کې اوپن کې دی او د صفحه نمبر 1 چې دی دا صفحه نمبر اوله تعالی 15 واره را باسي صفحه نمبر 2 تعالی 15 را باسي صفحه 3 تعالی 15 دغه رنګ ګرځي تعالی هغه انداز را بای ډیفالت د کولیټډ باندې پر دغه باندې تر
بل د زموږ سره پورټریټ آپشن دی د پیج سیدهوالی دی چونکې تاسو په دې ځای کې نظر وساتئ دا ستاسو صفحه چې دا په اوږده حالت کې د دې ته پورټریټ انداز وایي که زه غواړم چې داسې پرته انداز کې دې وي دا ته لینډسکیپ انداز وایي دا زما خط زه پر لینډسکیپ راباسم پر لینډسکیپ پیج او که پر پورټریټ پیج باندې هم تاسو راایستلی شئ. بل آپشن د زموږ سره د پیج سایز دی. بای ډیفالت دلته زموږ دی په معاشره کې A4 سایز چې دی هغه زیات استعمالیږي. دې سره مور پیجز سایزونه دي زموږ سره په دې ځای کې لیټر پیج دی د هغه بعد A4 دی. ستاسو په ډاکومنټ کې به بیخي ډېر پیجز په افس کې تاسو چک کړئ په هغه کې د دې ځای څخه هم تیدخ کولی شئ. خو بهرحال A4 او په لیټر پیجز کې فرق دا دی چې دا لیټر پیج چې ده دا 8.5 او 11 یعنی 8.5 پراخه ده 11 اوږده ده. که چیرې A4 سایز له راسي هغه 8.27 چې دا انچ ده پراخه ده 11.5 تقریبا دا اوږده ده. A4 سایز باندې دلته لیګل سایز هم راځي. لیګل سایز بیا دا دی چې هغه ستا صفحه چې ده هغه 14 انچه اوږده وي. دغه بعد زموږ سره مارجنز دی. مارجنز دغه ځای ته تاسو نظر وساتئ د دې ځای څخه ونیسئ تر دې ځای پورې چې کوم د دې ځای څخه تر دا ځای پورې دغه ایریا ده دا ځای څخه تر دا ځای پورې دا رنګه د خلاص شاوخوا چې ایریاوې دي دې ته مارجنز وایي. که ته غواړې چې دا مارجنز چې دی دا نارمل دی د دې مطلب دا دی چې د ټاپ څخه د سر د خوا څخه دومره رالاندې د لیفټ څخه دومره د سر څخه هیډر چې دی هغه دونه دی بوټم څخه دا رنګه. که زه غواړم چې د وایټ کم چې 1 انچي کم ته د 1 انچي انداز هم ورکولی شئ. که چیرې زه نیرو لراسم ته د دې ځای څخه نیرو اندازه ورکولی شئ. او که چیرې راسم کسټم مارجن چې دی هغه ته په خپله مرضي باندې چې دی د دې ځای څخه زه راځم دا ګر سره د ټاپ څخه هم دغه کومه دلته هم لیفټ کوم 0.0% راولم ته د دې ځای څخه 0.0% چې دی دلته ګورم ځکه ما کلیک کوم دا بیا چې کوم وخت پر پیج راوباسي دا بالکل صفحه باندې د څنګ ته یعنی بالکل دا مارجن چې وي دا ختمي دا ګرده بای ډیفالت بیا هغه رنګ نه وي. بای ډیفالت دی پر نارمل انداز باندې ولاړې صفحې پر نارمل باندې راباس. نو سکیلینګ دلته زموږ سره سکیلینګ آپشن دی. فی الحال دی چې دی دا پرنټ شیټ چې دی دا پر هغه انداز باندې راباسي لکه څرنګه چې وي. که زه غواړم چې فټ شیټ اون 1 پیج زه غواړم چې دا ټوټل شیټ دی ګوره دا شیټ دی دا زما سره مکمل شیټ دی دا خدای دې وکړي چې څو صفحې دي دا ګرده زه پر یوه صفحه باندې راباسم. نو زه به راسم پر پرنټ باندې کلیک کوم د دې ځای څخه سکیلینګ فټ شیټ اون 1 پیج دی چې دا پر فټ شیټ کې دا ګوره دلته اوس دا ګرده ستا خط چې دی دا ګرده پر یوه صفحه باندې راوځي چونکې دا به کوچني خو البته پر یوه صفحه دله راوځي. که ته غواړې چې فټ آل کالمز اون 1 پیج که ته غواړې چې یاره دا ګرده کالمان چې دی دا ګرده پر یوه پیج که دا هم هغه رنګه دی چې ټوټل ستا سره څه کالمان دي دا ګرده پر یوه پیج دله راولي. او که فټ آل روز اون 1 پیج څه ګرده روی چې دی دا پر یوه پیج باندې فټ ته د دې ځای څخه پر یوه پیج باندې دغه رنګه ته ګرده راباسلی شي. دغه بعد پیج سیټ اپ دی. پیج سیټ اپ چې دی هغه دغه پرې دلته موږ کوم تی ویلي پورټریټ کې لینډسکیپ انداز باندې کې دغه سره ایډجسټ ټو سکیلینګ چې دی هغه 35 فټ البته دا بای ډیفالت چې کوم دلته موږ مارجن د شان ویلو د دې ځای څخه ګرده هغه مقصد د پیج قضیه صحیح شو. دغه بعد A4 سایز دی دغه یو چې کوم دی 300 DPI د دې مطلب دا دی چې د ستا سره چې کوم پرنټر موجوده دی 300 DPI یعنی دا تورواله دا صحیح چې دا تکه توري دا التستی په پرنټر کې کوم وخت انسټال کی دا بیا تاسو اندازه درکړي چې 300 بیا 1500 بیا 1000 DPI دا مطلب چې څومره DPI لوړی هغه نه به دستا پر پرنټر چې دی دا ډیره تور یعنی خط راوځي. دغه بعد مارجنز دی مارجنز ماته ته دلته مخکې ویل. دغه بعد هیډر ان فوټر دی. هیډر ان فوټر دغه لوړ ځایګان ته وایي هغه بیا موږ مخته راوایو چې هیډر او فوټر موږ چی کولی شو په پیج کې. دغه بعد هیډر ان فوټر چې دی هغه د دې ځای څخه پیج 1 کې پیج 2 کې هر شي جوړ کې بهرحال هغه بیا موږ بعد کې وایي ان شاء الله ولازم دا در دغه ځای کې پرې زموږ د هاولو پرنټ آپشن که چیرې تاسو سره نه په خلاصي وي تاسو زما تاسو په کمنټ کې زما سوال کولی شئ او که بیا هم په کمنټ کې تاسو سره نه خلاصي تی ما ته واتس اپ کولی شئ خپل مسله راته. زما د واتس اپ نمبر دی 0314 یعنی 0314 اتاتیا 29 یوار بیا 0313889231 مننه. دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان.